کمال خان بند د افغانستان سویل لویدیز ته د نیمروز ولایت په چاربرجک ولسوالۍ کې موقعیت لري، چې دغه ولسوالۍ بیا د نیمروز ولایت له مرکز زرنج ښار څخه 95 کیلومتره واټن لري. نیمروز وچه او ګرمه هوا لري چې په اوړي کې توده او وچه او په ژمي کې معتدله وي. خشکی های اقلیمی باعث به وجود آمدن خشکی های زراعتی، مورفولوژیکی و هایدرولوژیکی در این ساحه شده و محدودیت های محیط طبیعی را به این ساحه به وجود آورده. د دغو ځمکو د خړوبولو او سمسورتیا په موخه بیا له پخوا د کمال خان بند د جوړښت تیګه ایښودل شوې وه. دا بند له زره کلن تاریخ لري چې د جوړېدو چارې د امیر تیمور د وختونو پورې تړل کیږي. یعنې لومړنی نام یې رستم بند دی او دا په 1301 کال کې د امیر تیمور یا د ګور تیمور لخوا وران شو. په 1315 لمریز کال کې د افغانستان د جمهور رئیس سردار محمد داود خان د واکمنۍ پر مهال د بند د بیا رغونې او سروې چارې پیل شوې. د کمال خان بند د جوړېدو چارې په 1390 لمریز کال د حامد کرزي په واکمنۍ کې په دریو پړاوونو کې طرحه او پیل شوې. په لومړي فاز کې د بیا رغونې تړون د تدس په نامه تاجکستاني کمپنۍ سره وشو چې د لومړي پړاو چارې د 10 میلیون ډالرو په ارزښت د 3,740 مترو په اوږدو د هلمند سیند ختیځ ته د انحرافي دیوال جوړېدل و او په 1393 کال کې بشپړ شو. د دویم پړاو کار چې 4,500 مترو اوږد، 10 متره لوړو او 6 متره پلن دیوال و چې د هلمند سیند لویدیز خواته د شاوخوا 15 میلیونو ډالرو په ارزښت بشپړ شو. د دغه بند دریم فاز د 1396 کال په ثور میاشت کې د ولسمشر محمد اشرف غنی لوري پرانستل شو. د بند دغه برخه کې د 200 مترو په اوږدوالي سره په پاخه ډول د سیند منځ کې د دیوال جوړیدل او د برېښنا د تولید د دستګاه لګول و چې 8.8 میلیونه ډالر ورته ځانګړي شوي وو، او د چارو بشپړېدو ته یې 3.5 کاله وخت ورکړل شوی و چې اوس یې چارې بشپړې شوې دي. در 4 فاز کار ساختمانی ازی شروع شده بود که خوشبختانه به مو اراده قوی که حکومت افغانستان در رأس جلال مآب رئیس جمهور داشت، ما توانستیم که کارهای ازی را تکمیل بکنیم و انشاءالله آماده بهره برداری می باشه. د کمال خان بند په څلورم کاری فاز کې بیا له همدې بند څخه د 2640 کیلومترو په اوږدوالي سره د کانالونو ودانول یاد شوي دي چې اوس یې چارې 3.5 سلنه پر مخ تللي دي. کمال خان بند 14 متره لوړوالي سره د 2.5 میلیونو مکعبو اوبو د ذخیرې ظرفیت لري. د کمال خان بند کرنیزې ګټې له 1,70,000 هکټار څخه د زیاتې ځمکې خړوبول، د هیواد د کرنیز سکتور پر ځان بسیاینه، د اضافي اوبو د جریان مخنیوی او د اوبو د مهار منظم سیستم، د ځمکې لاندې د اوبو د زیرمو پیاوړتیا، د څښاک د پاک اوبو د زمینې برابرول، د سیلابونو له امله د ځمکو د تخریب مخنیوی، د کرنې په برخه کې د کار د زمینې ایجادول، د کرنیز اقتصاد پیاوړتیا. حتی در اینجا ما میتونیم که از خاکهای ولایت نیمروز در طول یک سال به 3 فصل استفاده کنیم. د کمال خان بند اقتصادی گتی د 9 میگاواټ برېښنا تولید، په سیمه کې د فابریکو جوړښت او پانګې اچونې ته د زمینې برابرول، سوداګری زراکړه ورکړه، د کار د زمینې برابرول او د عوایدو زیاتواله. محیط زیست سالم نگاه میکنه، میتونه در کنار این بند شهرک های سنتی آباد شوه که سنت در منطقه رشد بکنه. د کمال خان بند په جوړېدو سره به په زرګونو افغانانو ته په مستقیمه او غیر مستقیمه توګه د کار زمینه برابره شي. ټاکل شوې د ولسمشر محمد اشرف غنی لوري دغه بند د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې پرانیستل شي.